الله الرحمن الرحیم د چپټر نمبر 5 پارت A انوایرنمنت اولې پارت مونږ کمپلیټ کړو. اوس سیکنډ پارت کې باقي کې مونږ بیسیکلی ډیفینیشن خبرو وکړه، بیا هم باقي کې چې د انوایرنمنت کم فزیکل کمپوننټس دي لیتوسفیر هغې خبره مو وکړه. نو اوس په انوایرنمنت کې بیا بایولوژیکل کمپوننټس دي، کم ژوندي څیزونه چې د هغې ورسره کم انټریکشنز راځي، نو هغې ته بیا بایولوژیکل کمپوننټس وایي. The biological components of environment is also termed as biotic components. These are biotic components هم چې ژوندي څیزونه دي. These biological components include all living things. Total living څیزونه پکې راځي like plants شو، animals ځناور شو and small microorganisms like bacteria, algae and fungi دا ټول پکې راځي. This component interact with the abiotic component of the environment. د دې interaction د abiotic component سره راځي کنه، لکه واټر شو، اټماسفیر شو، ټول زموږ انټریکشن راځي، اکسیجن ته اخلو. This interaction of two component form various ecosystem. دې دواړو ګور د لیوینګ او نان لیوینګ چې یو بل سره انټریکشن راځي دې ته ایکوسیسټم وایي. لایک پونډ ایکوسیسټم کوم چې په خوړونو کې، میرین ایکوسیسټم کوم چې سمندرونو کې میرین ایکوسیسټم، په هغې کې بیا لکه فار ایگزامپل فشز پکې شو، مایان شو، بیا په هغې کې خپل ایکوسیسټم، په هغې کې پلانټس هم موجود دي که نه. ډیزرټ ایکوسیسټم شو کوم چې په صحرا کې کوم ژوندي او لیوینګ او نان لیوینګ تھنګس چې کوم انټریکشنز راځي. All ecosystem has 3 different type of living organism. هر ایکوسیسټم کې 3 قسم ارګانیزم موجود دي. پروډیوسر هغه څیزونه چې هغه خپل خوراک په خپله پیدا کوي. کنزیومر چې هغه د هغو تیار کلی خوراک خوري لکه موږ چې تیار خواره. اینډ ډیکمپوزر بیا مایکرو ارګانیزم چې هغه لکه انیملز چې هغه مړه شي، هغه بیا د هغې نه ماحول صفا کوي او چې کوم ماحول هغه ته بیا فایده، لکه فار ایگزامپل یو ځناور مړ شي او هغه بیا په یو ځای کې خاورې شي، نو هغه ځای کې چې بیا ته کوم فصل کې، نو هغه بیا ښه فصل کې، ځکه چې هغې کې نایټروجن سایکل به تاسو ویلی چې د هغې بیا خپلې فایدې دي. پروډیوسر اوس یو ډسکس کړی دی. بیا پروډیوسر انکلوډ مینلی ګرین پلانټس پکې راځي اینډ ادر فوټوسنتھیټک بیکټیریا، او بیکټیریا هم بعضې فوټوسنتھیټک چې هغه د فوټوسنتھسس په ترو خوراک تیاروي، انسانانو له هم تیاروي، نور څیزونه په هغې باندې بیا اثر انداز کېږي. which synthesize various organic substance. مختلف organic substance تیاروي such as carbohydrate شو، پروټین دی ایټسټرا with the aid of water. د څه په مدد سره؟ ځکه چې هغو ته بیا اوبه پکار دي، سایل صحیح فرټایل سایل پکار چې په هغه کې هغه ګروت وکړي، اینډ لایټ انرژي، او د لایټ انرژي ځکه د نور نه بغیر هغه نه کېږي بیا فوټوسنتھسس. بیا کنزیومرز دی ریلی آن ګرین پلانټس چې هغه په ګرین پلانټس باندې د هغې انحصار یي، لکه ځناور شو، انسانان شو، ځکه د هغو چې کوم پلانټ کوم خوراک تیاروي هغه بیا موږ استعمالوو. For their nutrition as these green plants produce organic food material. کوم organic food material چې تیاروي، پروټین شو، کاربوهایډریټ شو، فیټس شو، نو هغه بیا موږ استعمالوو. ډیکمپوزر دی بیا آر ریسپانسیبل ټو ډیکمپوز ډیډ پلانټس. څه دپاره ریسپانسیبل چې کوم ډیډ پلانټس چې هغه ډیکمپوز کړي، چې ختم یې کړي، اینډ انیملز اینډ ییلډ ویریس امپارټنټ منرلز، او هغې کې بیا مختلف منرلز هغه د ځمکې ته ورکوي. پار د رننګ آف د نیچرل سایکل کوم نایټروجن سایکل چې دا رواني. بیا بایوسفیر څه ته وایي؟ بایوسفیر ریفر ټو آل د ریجن آن ارث ویر لایف ایگزسټ. په کوم ځای کې چې ژوند پاسبل دی هغه بایوسفیر دی. د ایکوسیسټم دیټ سپورټ لایف کوډ بي ان سایل. اوس هغه ایکوسیسټم چې هغه لایف سپورټ کوي، نو هغه په سایل کې هم کېدلی شي، خاوره کې، ځکه بوټي پکې کېږي، ایر شو، واټر شو او لینډ شو، ځمکه باندې هر چېرته چې بس لیوینګ لایف سپورټ کېږي. د ټرم بایوسفیر واز کوین بای جیالوجسټ ایډورډ سوس. نو دا who use this term for place on earth where life can be found. نو چې کوم جیالوجسټ او ایډورډ سوس نو دی دا ټرم استعمال کړی چې بایوسفیر بهر هغه ځای ته وایي په ځمکه باندې چې هلته لکه ته ژوندی لایف کین بي فاوند، چې په هغه ځای کې ته ژوند شي موندلی چې هلته ژوندي سري پاتې کېږي. بایوسفیر ریفر ټو د سم ټوټل آف آل لیوینګ میټرز. آل لیوینګ میټرز چې کوم دي د ټوټل جمع ته وایي. دیټ بایوماس لکه څه ته وایي؟ بایو ژوندي سري، او ماس د هغو ماس ته وایي آر بایوټا. دا هم ماس ته وایي، لکه ژوندي سري په یو ځای کې پاتې دي، بایوټا هم وایي. اټ ایکسټینډ فرام د پولر آیس کیپس ټو د
اکویټر. اوس دا د هر هغه ځای نه اوس لکه پولر آیس کیپس د واورې دا غرونو سرونه شو، او اکویټر کم نارمل ایریا کم چې ټمپریچر نارملی دا ټوټل په دې کې راځي چې هلته لایف پاسیبلی with each region harboring some life palm suitable to the condition there. بس د هغې مطابق هلته ریجن چې هغه ژوند دپاره کم هاربرینګ کم ضروري څیزونه نو هغه څه په هغه کې چې ژوند پاسیبل هلته څیزونه پرووایډ کوي هلته، نو دغه ټوټل ته بیا څه وایي بایوسفیر ورته وایي. بیا زموږ سره سوشل کمپوننټ دی په انوایرمنټ کې. د سوشل کمپوننټ اف د انوایرمنټ مینلی کنسسټ اف ویریس ګروپ اف پاپولیشن اف ډیفرنٹ لیوینګ ارګانیزم. مختلف پاپولیشنز دي، برډز، مرغو، انیملز شو ایټسیټرا، دا په مختلف پاپولیشن پاتې کیږي. مین از د موسٹ انټیلیجنٹ لیوینګ ارګانیزم. لیوینګ ارګانیزم د مین خو ټول نه انټیلیجنټ دی ځکه چې ذهن استعمالي مختلف کارونه کوي. لایک ادر لیوینګ کریچرز مین بلډ هاوسز، نور لکه کورونه جوړوي. پریپیر فوډ د ځان لپاره خوراک تیاروي، لکه داسې خو بوټي خوراک تیاروي خو دا په مختلف طریقو سره بیا هغه سپایسی کوي، مختلف طریقې یوز کوي پای کې. اینډ ریلیز ویسٹ میټیریل ټو د انوایرمنټ، بیا چې کوم ویسٹ میټیریل یا انوایرمنټ ته په باتروم کې ریلیز کوي نو ماحول ګنده کوي یو قسم لا، او بیا د هغې لپاره مختلف پالیسیانې جوړوي. نو ځکه یې د انټیلیجنټ لیوینګ ارګانیزم ویلی دی. مین از سوشل انیمل ایز ټولډ بای گریک فلاسفر ارسطوټل. ارسطو دا خبره کړې وه چې انسان چې دا سوشل انیمل دی چې د سوسایټي سره انټریکشن راځي، مختلف پالیسیز جوړوي. هی میکس ویریس لاز، مختلف لاز جوړوي، پالیسیز جوړوي فار د پراپر فنکشن اف د سوسایټي. لکه په یوه طریقه نه چلیږي هله بله پالیسي جوړه کړي چې سوسایټي د فنکشن لپاره مختلف پالیسیز جوړوي. These three components of the environment give rise to four important zones. نو دا 3 components اصل کې یو 4 zones جوړي environment like atmosphere شو کوم چې د هوا لیر سپیر دی، بیا هایدروسپیر د واټر والا، لیتوسپیر ځمکې والا، and biosphere چې په هغه کې ژوندي انسان ژوندي سري پاتې کېږي. There is continual interaction among these 4 zones. کنټینیوسلی دې ومنځ کې انټرکشن راځي که نه، لکه ته ژوندی سری بایوسپیر کې پاتې کېږي، ستا د ځمکې سره لیتوسپیر سره ستا انټرکشن راځي، د هایډرو د واټر سره راځي، د اټماسفیر سره ته اکسیجن تیالي، نو دا کنټینیوسلی دی بل سره په انټرکشن کې دي. These interactions include the transport of various element. دوی مختلف ترانسپورټ کېږي که نه، ایلیمنټس لکه نایټروجن شو چې کوم ډیډ پلانټس یا ډیډ انیمل نو هغه خاورې کېږي، د هغې په ترو باندې بیا فصلونه هغه موږ سرې مرې ورکوو یا د ځناورو سرې، نو دا یو قسم له یو سایکل روان دی، ایلیمنټس ترانسپورټیشن کېږي، نو د هغې نه بیا دا سایکل رواني لکه بوټي بیا تا د ښه خوراک تیاروي، غنمو پټیله چې ته سره ورکوې. کمپاونډز اینډ ډفرنٹ فارم اف انرژي، مختلف فارم اف انرژي، لکه ته خوراک وکړې هغې کې پوټینشل انرژي ته بیا ځان له بیا ستا په باډۍ کې د ورک دپاره استعمالیږي، کاینټک ته کنورټ شو، داسې هیټ انرژي ته کنورټ شي. لکه فار ایگزامپل لکه انسان باډۍ کې چې کوم ته خوراک کوې که نه، ستا صرف او صرف 35% انرژي چې دا په ورک کې استعمالیږي او 65% انرژي د ستا باډۍ ټمپریچر مینټین ساتي، از هیټ لاس ته دې نه کېږي، نو دا څه هیټ پامپ ته انرژي کنورټ شي. نو دا مختلف دا انټریکشنز راځي. بیا فیکټر افیکټینګ کمیونټي هیلث نرسنګ، موږ هغه کم فیکټرز دي چې هغه په کمیونټي هیلث باندې د کمیونټي په هیلث باندې اثر انداز کېږي. فزیکل فیکټر شو کوم ظاهري لکه انډسټریل ډیولپمنټ، انډسټري نه جوړېږي د هغې په انسان په ژوند اثر وي. کمیونټي سایز شو، کمیونټي سیوای د هغې به ویسټ منیجمنټ دا سیز ګران شي، انوایرمنټ شو، جیوګرافي شو، څونه ایریا باندې دا کمیونټي ده. بیا سوشل کلچرل فیکټرز دي، بیلیفس، مختلف خلکو بیلیفس دي، بعضې خلک وایي دا سیز استعمال کړي نه به دا فایده راشي، په بعضې داسې خلک چې هغه په میډیکل کیر باندې بیلیف نه ساتي، ټریډیشن رسمونه رواجونه، پریجوډیسز دې ته وایي که نه چې هسې اندازې چې خلک وایي دا اندازې لګوي که نه، لکه تاسې یو کار کېږي ته وایي که داسې وشو نو د دې به غلط ریزلټ راځي، او لکه تا ایکسپریمنټ نه کوې خو هسې د ځان نه اندازې لګوې، نو دې هم ستا په کلچر باندې اثر دی. اکانمي شوه، پالیټکس، ریلیجن، سوشیو اکنامک سټیټس او سوشل نارمز، د بعضې معاشرو خپل قاعدي. بیا د کمیونټي ارګنایزیشن، بعضې ارګنایزیشن داسې چې هغه په صحیح طریقه باندې منیجمنټ نشي کولی نو هغې هم په کمیونټي اثر وي. ویز ان وچ کمیونټیز ارګنایز دی ریسورسز، هغه په کومو طریقو چې کمیونټیز ریسورسز ارګنایز کوي، یو ترتیب ورکوي. ټیکسز ورسز نان ټیکس سپورټ سروسز، بعضې خلک ټیکس ورکوي بعضې نه ورکوي، نو هغه دا لکه سپورټ پسې نه وي که نه، سروسز پسې،
نو د هغې په کمیونټي باندې اثر وي، ځکه چې هغه صحیح منیجمنټ د کمیونټي نه کېږي. ځکه په یو څیز باندې ټیکس نو بیا لکه فار ایگزامپل څه جرمانې ته په یو څیز باندې ولګې نو هغه به بیا څوک نه کوي، که اوس دغه نه نو هر څوک به انوایرمنټ خرابوي. انډیویجوال بیهیویر اوس د هر چا ځان ځانه بیهیویر هم ټیک نه وي. ټیکس د کنسرټډ ایفرټس اف مینی if not most to make a community volunteer program work. نو داسې چې د کمیونټي د پاره څوک صحیح کار نه کوي نو والنټیر نشته دی، ځکه چې پروګرامه جوړ یا کمیونټي منیج کوي نو په دې وجه باندې کمیونټي په هیلث باندې اثر انداز کېږي دا څیزونه. بیا فزیکل فیکټر کوم دي؟ نیچرل دا یو بیا فردر ډسکس شوی دی مخکې. نیچرل انوایرمنټ سچ از پلانټس شو ویدر آر کلایمیټ چینج. پلانټس کم شو یا ویدر په ماحول کې او ساری په موسم کې چینج راغی، باران نه کی یا ګرمي شو، نو دې مسري کلایمیټ چینج ابو هوا چینج شو یا پولوشن پکې راغی. بیلټ انوایرمنټ سچ از بلډینګ اور ټرانسپورټیشن. خلکو مختلف بلډینګز جوړ کړل چې په هغې ته صحیح وینټیلیشن نه وي، ټرانسپورټیشن سیسټم صحیح نه، ځکه خلک زاړه ګاډي استعمالوي او د هغو نه بیا تور لږې خیږي نو هغه خلکو په هیلث باندې اثر انداز کېږي. ورک سایټ شو، سکولز شو، ریکریشنل سیټینګ شو، دا په صحیح طریقه نه جوړ. هاوسینګ، ہومز اینڈ نایبرهوډ ټوټل ګډ وډ دي. ایکسپوجر ټو فزیکل هیزرډ یا فزیکل هیزرډ سره خلکو ایکسپوجر راځي، اکسیډنټ کېږي، لکه بیا پکې ټمپریچر هم سیوا شي، دا هم پکې یو ایکسپوجر ټو فزیکل هیزرډ شو. فزیکل بیریئر اسپیشلی فار پیپل ویت ډسیبلیټیز چې کوم ډسیبل خلک دی. aesthetic elements such as good lighting, trees or benches. صحیح benches نشته، دا ټول په فزیکل فیکټرز کې راځي یا په ماحول باندې اثر انداز کېږي. exposure to contaminant in air یا هوا ګنده شي، واټر اوبه ګنده شي، فوډ یا خوراک صحیح نه، and soil are associated with many chronic disease. د هغې په وجه باندې ډېر ډیزیز خلکو ته کېږي، ځکه باقي بیکټیریا and with emerging communicable disease لکه فار ایگزامپل خلک بس خاص یو ځای کې څوک خوراک کوي په هغه کې بیا بل هم خوراک کوي، صحیح صفایي سیسټم نشته. نو کمیونیکیبل ډیزیز هغه ډیزیز چې د یو انسان نه بل ته لګي. climate change and the associated weather extreme will also affect health. اوس فار ایگزامپل په آب و هوا کې چینج راغی، په موسم کې چینج راغی، د هغې په وجه ټمپریچر سیوا شو، د هغې په انسان اثر وي. هایپرترمیا چې کله ټمپریچر سیوا شي، فرام ایکسټریم هیټ ډېر هیټ، انجری فرام ایکسټریم وایند اینډ رین یا طوفان راشي یا ډېر زیات باران وشي نو د هغې نه هم په هیلث باندې اثر راتي. چینجینګ ډسټریبیوشن اف ویکټر لکه اوس فار ایگزامپل ډسټریبیوشن کېږي، اوس ملیریا د دې ځای کې ماش ایریا ته بل ځای ته لاړې ځان لکه ځان هلته ماشي وچلي نو لکه فار ایگزامپل ته یو ویکټر شو ستا او ملیریا دی هغه ځای ته مې وړه. اینډ انفیکشس ایجنټ او کوم انفیکشس ایجنټ چې دی وایرس دی بیکټیریا دی introducing disease to previously unaffected region. اوس یو ایریا یې که نه په هغه کې لکه هغه ډیزیز نه وي خو د مایکرو ارګانیزم یا لکه فار ایگزامپل چې کوم ماسکیټیوز دي ماشي دي د هغو په ذریعه باندې یو علاقې ته بیماري لاړ، دا سره وایي صفایي خیال نه ساتل کېږي، د هغې په وجه باندې دا ماشي پیدا کېږي. بیا کیمیکل فیکټرز دی. ایئر پلوټنس کین آلسو کاز کلایمیټ چینج. ایئر کې چې کوم پلوټنس جوړېږي که نه لکه فار ایگزامپل خلک کارخانې جوړوي د هغې په وجه باندې هوا ګنده کېږي نو هغه کلایمیټ چینج راولي، ګرمي راولي، ګرین هاوس افیکټ به تاسو ویلی which will affect communities differently. مختلف طریقو سره بیا کمیونټیز هغه اثر انداز کېږي په هغې باندې. هلته اوزون لیر هم ډسټرای کېږي. people in urban center do not enjoy good air quality. کوم خلک چې په ښاریو کې اوسېږي هلته ټول هوا ګندی نو ښه ایر کوالټي والا ایر چې څوک نه انجوای کوي. indoor air may contain constituents such as asbestos. او چې د کورونو ته کم په کورونو کې کم ایر نو هغه کې هم دوړي که نه اسبسټاس کوم چې د سیمټو د سیزونو نه کومه دوړه جوړېږي. مولډز شو، مولډز دا کوم لیوینګ ارګانیزم دا کوم ارګانیزم مولډز دا د فنجای یو قسم دی. ریډان ګیس شو، کاربن مونوکساید شو، اینډ میتین دیټ افیکټ هیلث چې د هغې په وجه باندې د خلکو هیلث خرابېږي. ایچ کنټریز بعضې داسې کنټري چې هلته اوزون پلوشن از های چې هلته های there is often a higher prevalence of asthma. هلته آستما سیوا ځکه دوړو په وجه باندې آستما سو الرجي خلکو ته وشي د هغې په وجه باندې بیا برانکو کنسټرکشن کېږي نو بیا ساه لنډه لنډه کېږي. and both adults and children compared with state and national averages.
اوس په ملکونه شو، بعضې ملکونو کې دا حال یا په نیشنل لیول باندې پور ایر کوالټي کین ورسن آستما. نو بیا چې هوا صفا نه نو آستما خسي واشي سیمټم اسپیشلی ان چلډرن په ماشوم کې یو سنډروم چې دا لکه فار ایگزامپل بعضې خلک داسې بند کورونو کې پاتې کېږي یا بلډینګانو کې پاتې کېږي چې هلته وینټیلیشن صحیح نه لکه هوا صحیح نه دي، نو هغې په وجه باندې بیا د دې بیا خپل سیمټمز دي په وینټیلیشن چپټر کې فردر بیا دا هلته هم ډسکس شوی دی چې په دې کې بیا دا خلکو لکه سترګې خوږي، په سر یې درد دي او لکه کپینګ ورسره هم وي، دا دې بیا سیمټم دي. ډسکرایب ا رینج اف ایلیمنٹ ریلیټډ ټو لیوینګ اور ورکینګ ان کلوز بلډینګ وذ پور ایر کوالټي. یا دا هغه خلکو ته کېږي چې کوم خلک په بند ځایونو کې پاتې کېږي، د هغو ایر کوالټي ټیک نه وي. another threat to the health and or air quality is tobacco smoke. او بل چې کوم خلک کورونو کې دننه پاتې کېږي ټوبیکو سموک سیګریټس کې اسپیشلی فار چلډرن لیوینګ ان د هومز اف سموکرز، نو هغو ته بیا چې هغو کوم ماشومان نو هغو ته بیا ډېر پرابلم دي ځکه چې هغه فلاري یا سیګریټس کې د هغې په وجه باندې په هغو باندې هم لکه دې د پیسیو سموکرز وایي که نه، نو چې کوم اکټیو سموکر کوم سیګریټ په خپله څکي د هغو نه زیاته خطره بیا پیسیو سموکرز ته وي. دیز چلډرنس ایکسپیرینس مور آستما، دوی ته زیاتر آستما کېږي بیا and bronchitis او inflammation of bronchi. They are at high risk for sudden infant death syndrome. بیا sudden infant death syndrome دې ته وایي که نه چې بیسیکلی په دې کې داسې کاز خاص نه دی معلوم که نه، لکه ماشوم یې د ښه په قلاره باندې وده شي په خوب کې دی بیا ساه لاړه شي، په دې باندې فردر ریسرچز هم شوي دي خو ایګزیکټ کاز یې نه دی معلوم، خو یو پکې دا هم کاز دی چې بعضې خلک په داسې ځایونو کې پاتې کېږي چې هلته پور اکسیجن چې هلته کاربن مونوکساید سی وایي سیګریټ پکې خلک څښي، د هغې په وجه باندې بیا एकदम دغه شانې هغو ته آستما په وجه باندې بیا خوب کې ایسته مړه شي. and have more lung and ear infection، دوی ته زیاتر لنګز او ear infection بیا کېږي then children living in homes without tobacco smoke، چې هغه د هغه ماشومان چې کوم په کور کې څوک سیګریټ نه څکي، نو چې څوک سیګریټ څکي هغو ته خطره بیا سیوای. بیا سوشل فیکټر اویلیبلیټي اف ریسورسز ټو میټ ډیلی نیډس، چې کوم لکه خلکو ته صحیح ریسورسز نه میلاویږي که نه چې د هغې ضرورت وي سچ از ایجوکیشنل اینډ جاب اپرچونیټیز، ایجوکیشن نشته، جاب دپاره اپرچونیټیز نه میلاویږي، لیوینګ ویجز یا په کوم ځای کې چې هغه اوسېږي د هغو کرایي روپۍ اوسه نه نو هغه به په بیکار ځایونو کې پاتې کېږي، هیلتفل فوډ هغو ته هیلتي خوراک نه میلاویږي، دا سوشل فیکټر شو. سوشل نارمز اینډ اټیچیوډز، اوس بعضې د سوسایټیز نام اټیچیوډ داسې چې هغو باندې بعضې خوراک بني یا سچ از ډسکریمینیشن اصل کې تفریق کول، لکه فار ایگزامپل موږ به یو ایگزامپل والو لکه میل فیمیل کې بعضې خلک داسې چې هغه میل ته پریارټي ورکوي، هغو ته خوراک ورته ورکوي، فیمیل ته نه ورکوي، دا هم پکې یو سوشل فیکټر شو. ایکسپوزر ټو کرایم، یا بعضې خلک جرمونو ته ایکسپوز یا هغو زیاتی کېږي. وایلنس یا وایلنس اصل کې دې ته وایي که نه چې جګړه مګړه وشي په هغه کې څوک خراب شي، لکه وایلنس اصل کې غصه چې کله بې کنټروله شي هغې کې څه وایلنس اصل کې تشدد ته موږ شو ویلی. اینډ سوشل ډس آرډرز سوسایټي څه پرابلمز دي که نه، جګړې دي. سوشل سپورټ اینډ سوشل انټریکشنز، سوشلی څوک یو بل سپورټ کوي نو خلکو یو بل سره انټریکشن راځي، غربت دی بیسیکلی که نه. ایکسپوجر ټو ماس میډیا اینډ ایمرجنګ، یا ماس میډیا ته خلکو ایکسپوجر کېږي، هغې په وجه باندې خلکو ته آی پرابلمز راځي. ټیکنالوجي سچ از انټرنیټ اور سیل فون، د هغې په وجه باندې نور هم داسې پرابلم سوسایټي ریلیټډ راځي، جنګ جګړې پې پیدا کېږي. سوشیو اکنامک کنډیشن، خلکو څه پیسې نشته، سچ از کنسنټریټ پورټي، غیر غربت دی. کوالټي سکول، صحیح سکولونه نشته. کوالټي ټرانسپورټیشن اپشن، خلکو ټرانسپورټیشن اپشن صحیح نشته، په هغې کې داسې چې بیکاره ګاډي د هغې په وجه ماحول ښه ګنده کېږي. پبلک سیفټي، د عوامو سیفټي نشته دی، که د کرایم ته مخامخ کېږي. ریزایډیشنل سیګریګیشن، نو خلک د یو بل نه جدا جدا، ریزایډیشنل څه ته وایي، ساري ریزایډنشل، چې خلک پاتې کېږي د یو بل نه جدا جدا پاتې کېږي. کلچر کسټم اینډ ټریډیشن، او بعضې کلچر داسې چې هغې په وجه باندې هم هیلث ته پرابلم وي. ایکسس ټو هیلث سروس، یا بعضې خلکو نه هیلث سروس ډېر جدا وي نو هغې په وجه باندې هغه ځان نشي رسولی هلته. کمیونټي ارګنایزنګ، اوس کمیونټي ارګنایزنګ څه ته وایي، ا پروسس تھرو وچ کمیونټیز آر help to identify common problem or goal. ګوره ارګنایز اصل کې ترتیب ورکول که نه، دلته مطلب دا چې کمیونټیز په دې په تھرو باندې پرابلم څه کې آیډنټیفای کوي،
mobilize resources and in other ways develop and implement strategies for reaching the goal they have collectively set. نو کمیونټي ارګنایزینګ دي ته وایي چې دوی په خپله طریقه باندې یو ګول سیټ کړي د هغې دپاره بیا ریسورسز چې څه ضرورت دي د هغې دپاره بیا امپلیمنټ کوي چې څه سیټ کړي کوم ګول سیټ کړي چې هغې ته ځان ورسوي. لکه فار ایګزامپل اوس څوک وایي چې موږ به خپل کمیونټي صفا ساتو، د هغې دپاره داسې طریقې جوړ کړي مختلف خلک کوله روپۍ ورکړي تاسو به زموږ دا ایریا صفا کوئ، نو کلیکټیولی هغه روپۍ وله راجمع کړي وله ورکړي او هغه ایریا پرې صفا کړي، نو دا یو ګول شو دې ته کمیونټي ارګنایزینګ. اوس د بعضې ایریا دا ټیک نه نو د هغې په وجه باندې کمیونټي هیلث ګډوډي. کمیونټیز ارګنایز دي ریسورسز افیکټیولی دے ویل بی بیټر اکوپډ. اوس چې څوک خپل ریسورسز صحیح ارګنایز کړي نو هغه به ښه اکوپډي ټو ایډریس اینډ ریزالو دیئر کمیونټي هیلث پرابلم، نو هغه بیا خپل هیلث پرابلم په اسانۍ سره حل کوي. health services access and use of service that prevent and treat disease influence health. اوس بعضې خلک یي چې هغو چې کوم سروسز دي د پریونشن یا د ټریټمنټ لپاره هغو ته د هغو رسایي هغې شي یوز کولی، بعضې خلک یې نه وي نو دا هم بیا لکه د ډیزیز ټریټمنټ په وخت نه کوي نو د هغو هیلث خرابېږي. both access to health service and the quality of health service can impact health. یو خو دا ده ولې خبره خو دا ده چې هیلث ته اکسس د خلکو رسایي نشته، چې رسایي نو هیلث بیا چې کوم سروسز دي په هغه باندې مثلا داسې کېږي چې هغه ټیک نه وي او لکه کوالټي سروس نه میلاویږي چاته، لیک اف اکسس رسایي نشته آر لیمیټډ اکسس، او یا بعضې خلکو ته یو خاص بیمارۍ دپاره علاج میلاویږي خو چې نور غټه بیماري چې د هغې علاج ورته نه میلاویږي هغې رسایي ممکن نه وي. to health service greatly impact on individual health status، نو دا په health status باندې ډېر greatly د دې اثر وي. for example when individual do not have health insurance یا چا health insurance نشته د مختلف insurances دي they are less likely to participate in preventive care، نو دا بیا ډېر کم کوز په دې چې preventive care کې participation کوي ځکه انشورنس نشته چې د هغو خرچه برداشت کړي. and are more likely to delay medical treatment، نو هغه به بیا خپل میډیکل ټریټمنټ ډیلی کوي ځکه چې د هغه څه روپۍ نشته. بیا barrier to accessing health service include اوس رکاوټونه څه دي؟ لیک اپ اویلیبلیټي، یا خو دا ده چې هلته اویلیبل نه دی، های کاسټ یا قیمت سیوا د لیک اپ انشورنس کوریج یا انشورنسز نشته دی چې هغه هغو له روپۍ ډکېږي. لیمیټډ لینګویج اکسس یا لینګویج هغو ته نه ورځي، لکه فار ایګزامپل ته انګریزو علاقه کې پاتې کېږي یا هغه کیرل ته میلاویږي نو ته خو بیا نشي رسېدی نو ستا هغه لینګویج ته اکسس نشته. دیز barrier to accessing health service lead to نو چې دې ته رسایي نه وي unmet health need، نو health need به نه میلاویږي. delay in receiving appropriate care، خاص کیر چې کوم ضروري ده کې به ډیلی راځي لیټ کېږي به نو بیا به هغه بیماري به ښه خورېږي او ډیت کاز کوي. به inability to get preventive services، بیا به تر دې قابل نه چې preventive services تا ته راوړي ځکه چې ټریټمنټ درته صحیح میلاویږي نه. hospitalization that could have been prevented، hospitalization نشي د هغې په وجه باندې ستا پرابلم prevented شي نو دا د دې هغه barriers شو لکه پرابلمز بیا د هغې په وجه باندې دلته لکه کوم پرابلمز چې راځي. individual behavior also play a role in health outcomes، دا هغه خپل رول چې کوم دی individual characteristic in behavior، دا هغې چې کوم رول دی هغه هم په هیلث کې مین کار یې دی. for example if an individual quit smoking اوس څوک سګرټ پرېږدي his or her risk of developing heart disease is greatly reduced، نو د هغه چې کوم risk د heart problem یا نو هغه بیا کمیږي. ډایټ ښه خوراک کوي، فزیکل اکټیویټي ایکسرسایز کوي، الکوهل سګرټ اینډ ادر ډرګز یوز ختموي، هینډ واشنګ کوي پراپر، دا به د بیماریو نه بچ کېږي. دا زموږ سره انوایرمنټ و بعضې پکې داسې ټرمز و چې که څوک پرې پوه شوی نه وي تاسو بیا په کمنټ کې کوېسچن صحیح کوئ، انشاءالله تاسو به جواب میلاویږي. اینډ تھینک یو سو مچ فار واچینګ.